ګرانو دوستانو څنګه چې تاسو د ګورای چې بادشاہ بادشاہ د غی د مرګ په حواله سره ډېری ویډیو شیر کیږي او په دې کې څه درو هم وي خاص کر د دې د کم چې ملزمان مبارک هغه ویل کیږي چې هغه ملزمان دی چا چې د غی په 2017 کې زوی وجلو نو کې دې شي چې دا هغه وي خو تر څو چې پولیس ملزمان نه نیولې او ثابت شوی پی نه وي نو هیڅ سمبند نشي ویلی بلکې دی خپل یو اف آی آر هم درج کړی دی خو د دې اف آی آر هم لا داسې ښکاره نه دی چې د دې ملزمان څوک دي نو هسې د ځان نه په چا باندې الزام لګول چې یاره د دې ملزمان پلانکي دي او دا دښمنان دي کیدی شي چې هغې نه وي او دا پکې درمګړی کس راغلی وي یا نور څه مسله وي نو په دې کې لا هیڅ هم نشي ویلی ځکه چې داسې د الکترانیک میډیا یا د پولیسو طرف نه بلکې د زیدی اوسیدونکي نه موږ تپوس وکړو نو هغې وي چې داسې لا اوسه پورې ملزمان نه دي ګرفتار شوی او لا په دې کې پرمختګ نه دی شوی او بس الله دې وبخښي ډېر غټ غم په کې پی کې راغی ځکه چې کم سنگرو دی د دې ډېر زیات مینوالو او په دې معاشره کې یو خنومه کېدو بس الله دې وبخښي الله دې جنتونه نصیب کړي په مونږ باندې دې الله خپل رحم وکړي او مونږ دې په خپله لار صحیح روان کړي د لوی الله فامان کو په چینل نوې سبسکرایب کړي او د بیل آیکن ورسره هم دبا وکړي شکریہ.